الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أو كما قال الله تعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره زما عزت مند و قابل احترام مشرانو ورونو اکم دوستان چې موږ په دې ژوندۍ بڼه باندې ویني السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما عزت مند و رب العالمین شکر ادا کوم په دې خبره باندې چې الله سبحانه وتعالی موږ تاسو ته د عظیم عبادت توفیق راکړ رب العالمین نا دا دعا کوم چې رب العالمین دې همیشه موږ تاسو ته دا توانایی او دا صحت مندی را په نصیب کړي او کوم دوستان چې هغه دې عظیم عبادت نه محروم لري د مرض په وجه باندې الله سبحانه وتعالی دې غلی شفا ورکړي او کوم دوستان چې هغه دې مسلمانان هغه دې عظیم عبادت نه په غفلت کې پراته دي رب العالمین دې هغه ته نیکه هدایت وکړي زما عزت مندو څنګه چې هر جمعه موږ په یو موضوع باندې مختصر شان وضاحت کوو تیره جمعه موږ د درود فضیلت د هغې اهمیت او د هغې په باره کې موږ وضاحت کړی و نو انشاءالله تعالی نن جمعه باندې د ګناهونو اثرات د انسان په ژوند باندې چې د انسان په ژوند باندې د ګناهونو تاثیر اثر دا څنګه وي هغې په باره کې به انشاءالله تعالی مختصر وضاحت کوو که موږ تاسو ورته متوجه شو ان شاء الله تعالی فائدہ زمون اساس ته نصیب شي زمای ژتمندو هر انسان کې د ګنا طرف ته رغبت موجود وي ځکه د انسان نفس اماره هر وخت هر لمحه انسان لرا په ګنا کې د مبتلا کولو کوشش کوي نفس اماره او کله چې سلیم الفطرت انسان ګنا کوي غلطي کوي اشتباه کوي د یو غلطي ارتکاب کوي فسق کوي فجور کوي ظلم کوي زیاته کوي د الله د نبی مخالفت کوي د الله د فرامینو نه بغاوت کوي نو دا انسان د الله قهر او غضب طرف دعوت ورکوي دا انسان د رب العالمین قهر او غضب طرف ته دعوت ورکوي دا انسان په خپل لاس باندې خپل دنیا او آخرت دونه بربادوي ځکه چې د شیاطینو وسوسې او د خواهشاتو غلبه او د ګناهونو عارضي لذت دا انسان د ګناهونو ارتکاب طرف ته بیایي او کله چې د ګناه په وخت کې د انسان د خاموش ضمیر دا را بیدار شي خاموش ضمیر را بیدار شي د ګناه په وخت کې چې دا ته ښه کې که دا بد کې دا خو ته ښه نه کې هغه ضمیر د انسان را بیدار شي او د انسان ته وایي چې دا ته ښه نه کې دا ښه کار نه دی نو په دغه وخت کې دا نفس اماره هغه د انسان ته وایي چې اوس لا ډېر عمر پاتې دی اوس لا ډېر وخت پاتې دی بیا به ته مریضېږي بیا په کټ کې پروت بیا به توبې وباس اوس ډېر عمر پاتې دی څه چې کوې هغه کوه نو دا نفس اماره د انسان ته دغه وخت کې خبره کوي نو دې د وجې نه دا انسان بیا په چه کې مبتلا شي دا په دې ګناهونو کې مبتلا شي او د ګناهونو په دلدل کې بیا ګیر شي زما عزتمندو ګناه د انسان په حق کې دا یو ډېر خطرناک عمل دی او ډېر یو خطرناک کار دی ذکر د ګناه په وجه باندې انسان دنیا او آخرت دواړه بربادیږي ګناه د انسان د ګناه اثر د انسان په جسم باندې داسې وي لکه څنګه چې زهر د انسان په بدن کې سرایت کوي دغه شان د ګناه د انسان په جسم باندې اثر کوي او دغه شان د ګناه د انسان په ژوند باندې تاثیر کوي د ګناه په وجه باندې انسان د خیر د برکت د رحمتونو نه د نعمتونو نه محروم وي هر انسان چې هر عمل کوي که نیک عمل کوي او که بد عمل کوي انسان به هغه وویني د هغې ثمره به وویني په دنیا کې هم د هغې ثمره ویني او په آخرت کې هم د هغې ثمره ویني دا څوک فرمایي الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم شان کې فرمایي رب العالمین فرمایي فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یره ومن یعمل مثقال ذرة شرا یره الله سبحانه وتعالی فرمایي که د ذرې په مقدار باندې د نیک عمل وکړه د خیر کار دی وکړه هغه به هم ویني او که د ذرې په مقدار باندې د شر عمل وکړه بد عمل دی وکړه نو هغه به هم ویني
بیا زما عزتمندو د دې بد عمل او د نیک عمل د لیدلو یو کیفیت وي. هغه کیفیت څنګه وي؟ د ټولو نه اول کیفیت د نیک عمل او د بد عمل اثرات په دنیا کې انسان ویني. د اول کیفیت دی چې په دنیا کې انسان اثرات ویني. څنګه هغه اثرات ویني؟ الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم الشان کې فرمایي وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم. رب العالمين فرمای وکړه چې په دنیا کې به تاسو باندې مصائب راځي، مصیبتونه راځي، وای دا ستاسو د لاسونو د کسب د وجه نه په تاسو باندې راځي. دنیا کې تا باندې غم راځي، پریشانی در باندې راځي، استرس در باندې راځي، فکر در باندې راځي، دا د انسان د ګناهونو نتیجه ده. زموږ استاد په مابین کې یو محاوره مشهوره ده، څه چې کرې هغه به ریبې. څه شی چې دې کرلې دي د هغې ثمره به درته حاصلېږي، که نیک عمل دې کرلی دی او که بد عمل دې کرلی دی. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي وان السیئه سوادا فی الوجه وظلمته فی القلب ووهنا فی البدن وضیقا فی الرزق وبغضه فی قلوب الخلق. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمای کم انسان چې گناهونه کوي او په بد عمل او په گناهونه کې مبتلا وي، دی انسان ته به په خپل ژوند کې پنځه شیان په نظر باندې راشي، پنځه شیان به دا انسان په خپل ژوند کې وویني. اول څیز عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمای د دې گناه اثر چې د انسان په زندګۍ باندې مرتب کیږي هغه څه شی دی؟ عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمای وان سوادا فی الوجه. د ټولو نه اول دا چې د انسان مخ بینور شي، د انسان مخ باندې یو قسم د غم او د پریشانۍ او د تاریکۍ دا پرې راخور شوی وي. د انسان په دې مخ باندې یو خاص د غم او د پریشانۍ اثرات وي. دا د څه په وجه باندې؟ د دې ګناهونو په وجه باندې. لکه څنګه چې ګل ته انسان اوبه نه اچوي هغه ګل به کمزوری شي، نو د ګناهونو په وجه باندې د هغه په دې مخ باندې یو خاص پریشانۍ پرته وي، مخ یې بینور شي. دا اول اثر دی چې د انسان په دې زندګۍ باندې مرتب کیږي. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي دویم د ګناه بد اثر چې د انسان په زندګۍ باندې مرتب کیږي، عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي وان وظلمته فی القلب، د ده په دې زړه کې یو قسم تاریکي راخورېږي، په دې زړه باندې یو قسم ظلمت پروت وي. ظلمت څه ته ویل کیږي؟ وسوسې، ویره، شک، شبهات، دا شان د انسان په زړه کې را پیدا کیږي. انسان همیشه په شک او شبهات کې وي، څه به کیږي، څه به نه کیږي، دا څه وشو، څه به کیږي، ښه کیږي، بد کیږي. دنیا تمام غمونه د په زړه باندې انبار وي، څه به کیږي، هغه به کیږي چې ستا رب ته منظوره وي. د ګناهونو په وجه باندې د انسان دا زړه ناقراره وي، په زړه کې اطمینان نه وي، په زړه کې سکون نه وي. وظلمته فی القلب، زړه کې سکون نه وي، اطمینان نه وي د ګناهونو په وجه باندې. دا یقین نه راځي چې زما رب زما په باره کې څه کوي، په دې کې به زما خیر وي او دا به زما د رب العالمین فیصله وي. دا یقین نه راځي، ناقرار یې. نو دا دویم اثر دی د ګناه چې د انسان په زندګۍ باندې اثر کوي. دریم اثر عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمای د ګناه اثر هغه څه نه دا دی وضيقا في الرزق، الله سبحانه وتعالی دې ګناهونو په وجه باندې دې انسان دا رزق را تنګ کړي، رزق تنګي په الله راولي. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمای وان العبد اذا اذنبت الذنب فيحرم به الرزق ويمنع به قيام الليل. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمای کوم انسان چې ګناهونه کوي وي دوی لوی نعمتونه ته الله اخلي، دوی لوی نعمتونه توفیق به الله نه ورکوي. هغه فرمای ويمنع به قيام الليل، د ګناهونو په وجه باندې الله سبحانه وتعالی د انسان نه د تهجد توفیق الله واخلي. تهجد توفیق الله سبحانه وتعالی د انسان نه ورکوي، د قيام الليل توفیق الله سبحانه وتعالی نه ورکوي. د ګناهونو په وجه باندې، د ګناهونو په نتیجه کې انسان د تهجد نه محروم. او بل شی عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه فرمای وضيقا في الرزق، او د په دې رزق الله سبحانه وتعالی تنګي راولي، اقتصادي مشکلات به الله راولي، توانونه وته الله راولي، اقتصادي مشکلات به الله راولي. وضيقا في الرزق، او کوم انسان چې الله سبحانه وتعالی د ګناهونو سره مال ورکړي هغه به هم په دغه مال کې خپوي. ولی به خپوي؟
چاغه ته دا مال کم ښکار کیږي بیر دې غمین می پریشان وي زکه هغه ته زیات مال د حصول لپاره واویلا کی هغه د ډیر مال حاصلولو لپاره پریشان او سرګردان وي هغه مال کې هغه خپل هغه مطمئن او په سکون نه وي بلکې نور هم سرګردان او پریشان وي زکه د زیات مال د حصول لپاره دا هم د ګناه اثرات دي چې په دې انسان باندې دي د په دې خپل ژوند کې په خپل رب باندې یقین کم دی او هغه انسان چې الله سبحانه و تعالی مال نه دی ورکړی هغه هم پریشانی اخیستی دی چې مال نشته هغه هم په دې خپل ژوند کې په خپل رب باندې یقین کم دی ځکه دغه پریشانی اخیستی دی هغه دې ته فکر نه کوي هغه دې ته غور نه کوي چې هغه رب هغه ذات هغه الله چې هغه یوسف علیه السلام د کوهی د چا د هغې د تاریکونه راخلي او د بادشاهي په تخت کېنولو باندې قادر دی هغه الله هغه ذات هغه رب هغه په دې باندې هم قادر دی چې ستا مرضونه ستا غمونه ستا تکلیفونه ستا پریشانۍ نه دا په خوشحالو باندې بدل کړي. د یوسف علیه السلام د مابس نه وتل د څه شي خبرې پیغام ورکوي؟ د دې خبرې پیغام ورکوي چې انسان همیشه په غمونو تکلیفونو او مصیبتونو کې نه وي. د یوسف علیه السلام د کوهي د چا د تاریکي نه وتل دا د دې خبرې پیغام ورکوي چې انسان همیشه په غمونو او مرضونو تکلیفونو مصیبتونو کې نه وي بلکې د تکلیفونو نه بعد خوشحالي راځي اسانتیا راځي. الله سبحانه وتعالی فرمایي ان مع العسر یسرا د هرې سختۍ پسې اسانتیا راځي او د هغې پسې خوشحالي راځي. نو همیشه فکرمن اوسېدل همیشه پریشان اوسېدل دا د مؤمن کار نه دی بلکې مؤمن په خپل رب نه پر امیده وي خپل رب باندې یقین وي په خپل رب باندې باور وي چې الله سبحانه وتعالی به دا پریشانی نه ختمي. همیشه پریشان اوسېدل غمګین اوسېدل دا د مؤمن کار نه دی مؤمن د خپل رب نه ډیر پر امیده وي. امام غزالی رحمه الله فرمایي وي پریشان کېدل دا انسان دلیل دی پریشان کېدل دا انسان دلیل دی لیکن همیشه پریشان اوسېدل او د الله نه د خیر امید نه کول وی دا د بی ایمانۍ دلیل دی ځکه پریشانی په انبیاو هم راتلله په پیغمبرانو هم راتلله په پریشانی کې الله طرف ته رجوع کول الله طرف ته ورتلل دا د ایمان دلیل دی او دا د مؤمن کار دی. زما عزتمندو تر څو پورې چې زمونږ او ستاسو دا تندی دا پیشانی دا د ځمکې نه لرې وي دا د ځمکې نه جدا وي په هغه اندازه باندې به زمونږ او ستاسو مشکلات زیات وي تر څو پورې چې زمونږ او ستاسو دا تندی دا پیشانی د دې ځمکې سره پیوست وي او الله ته په سر په سجود یو نو زمونږ او ستاسو به په هغه اندازه باندې دا پریشانۍ نه کمې وي. کله چې دا تندی دا پیشانی په صدق سره په یقین سره دا ځمکې ته رسیږي الله سبحانه وتعالی د انسان تمام مشکلات حل کوي وجه دار چې دا په صدق او په یقین سره ځمکې ته نه رسیږي. ستا دا تندی ستا دا پیشانی چې کله په یقین سره ځمکې ته رسیږي رب ستا مشکلات حل کوي. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمای چې دریم اثر د ګناه دار چې انسان په دې رزق کې تنګیر راځي د رزق پریشانی پیرای شي. نو د حصول رزق لپاره او د فراخ معاش لپاره بهترین سیز د ترک المعاصی د ګناه نه د ګناه ترکول نه بل سیز نشته چې انسان ترک المعاصی ګناه تریک. الله سبحانه وتعالی قران عظیم شان کې فرمای او من یتق الله یجعل له مخرجا. الله سبحانه وتعالی فرمای څوک چې د الله نه ویریږي ګناهونه نه کوي د ګناهونو نه ځان ساتي الله سبحانه وتعالی د پریشانۍ په وخت کې هغه ته حل لاره را پیدا کوي ويرزقه من حيث لا يحتسب او د دې ځینې الله سبحانه وتعالی هغه ته رزق ورکوي چې د په وهم او په ګمان کې نه وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ان العبد يحرم الرزق بالذنب يصيبه. د الله پیغمبر فرمای چې انسان د ګناهونو په وجه باندې د دې رزق نه محروم شي تاوانونه تکلیفونه د رزق تنګي اقتصادي مشکلات وغيرها وغيرها د ټوپي الله راوړي د ګناهونو په وجه باندې. الله سبحانه وتعالى قران عظیم شان کې فرمای الشیطان یعدکم الفقر و اذا شیطان ستاسو د ګناهونو په وجه باندې تاسو د فقر وادي کوي تاسو د فقر وادي در کوي چې غریب شو مسكين شو لي دنیا ختم شو تعالی هیڅ په لاس در نه راځي و اذا فقر وادي در کوي په ګناهونو کې مبتلا کوي. څلورم نشانی څلورم اثر د ګناه عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمای چې هغه دار چې انسان په دې بدن کې څه شی راشي و وهنن فی البدن د انسان په دې بدن کې د انسان د بدن دا وهن شکار شي انسان په بدن کې ناراستی سستی دا پکې راځي در څه په وجه باندې دا د ګناهونو په وجه باندې په ظاهر باندې انسان خو لوی وي خو تندرست وي
لیکن د ګناهونو په وجه باندې دغه طاقت ختم شوی وي. د دومره د طاقت کمزوری شوی وي چې د سهار د لمونځ دپاره د فجر لمونځ دپاره دا د ځانه را کمزورې کمبل او کمزورې څادر دا د ځانه نشي لرې کولی. د دومره کمزوری شوی وي د ګناهونو په وجه باندې دی دومره کمزوری شوی وي د فجر لمونځ ادا کولو دپاره هغه کمزورې کمبل څادر د ځانه نشي لرې کولی. د ګناهونو په وجه باندې د طاقت کمزوری شوی وي. د انسان ایمان دومره کمزوری شي چې ځانه کمزوره څادر او کمبل نشي لرې کولی. هغه ایمان چې تا مسجد ته د لمونځ دپاره نشي راوستلی هغه ایمان به تا جنت ته څنګه ورسوي چې وخت در سره شته صحت در سره شته او ته کولی شي ورته لمونځ نه کوې. نو دا ډېر کمزوری ایمان دی. د مؤمن قوت د قوت مقدار هغه په زړه باندې دی. د زړه د تقویت په وجه باندې د انسان په جسم کې مو قوي کېږي. د انسان په جسم کې تقویت راځي. د ګناهونو په وجه باندې بیا دا برعکس وي. یو کس به په ظاهره باندې جسمانی ښه قوي وي ښه به تکړه وي لیکن د ګناهونو په وجه باندې د هغه طاقت بیکاره شوی وي. د هغه د طاقت نه هغه ماشوم هغه طفل هغه زنانه طاقتوره ده چې هغه د عبادت په وخت کې خپل رب ته ودرېږي. د هغه د طاقت نه هغه طفل هغه ماشوم هغه زنانه طاقتور دی چې هغه په عبادت په وخت کې خپل رب ته ودرېږي او د سره دومره طاقت نه سره چې په وخت د عبادت کې خپل رب ته ودرېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای متفق علیه حدیث دی و انه لیعت الرجل عظیم السمین یوم القیامه ولا یزن عند الله جناح بعوده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د قیامت پر ورځ باندې یو چا قوي انسان را واستلی شي د وزن د پاره کله چې هغه په ترازو کې وزن کیږي لا یزن عند الله جناح بعوده و اذا الله په نسبت باندې د ماشه د وزن باندې وزن نه وي. د الله په نسبت باندې د ماشی د وزر په مقدار باندې د هغه وزن نه وي. فلا نقیم لهم یوم القیامه وزنا ولې دغه وزن نه وي. دغه ذکر ګناهونو په وجه باندې دغه دا قوي او دغه جسم دا کمزوری شوی وي. د ګناهونو په وجه باندې هغه طاقت ختم شوی وي. پنځم اثر د ګناه عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې هغه څه شی دی چې انسان په ژوندۍ باندې مرتب کیږي. هغه دا دی عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي بغضه فی قلوب الخلق. الله سبحانه وتعالى دې انسان د خلکو په زړونو کې د دې لپاره بغض او نفرت را پیدا کوي. دې زیات کوشش کوي زیات مال مصرفوي لیکن د خلکو په زړونو کې د هغه لپاره محبت نه وي د هغه لپاره نفرت وي. د څه په وجه باندې؟ د ګناهونو په وجه باندې. دا الله سبحانه وتعالى انعام دی چې الله سبحانه وتعالى د خپل نیک بندگانو د هغه ذکر خیر عام کړي. الله سبحانه وتعالى او تر رفع درجات او ته الله سبحانه وتعالى نصیب کړي. د الله نه فرمان بندگانو ته دا نصیب کیږي. الله سبحانه وتعالى د خپل پیغمبر سره وعده کړې وه چې ورفعنا لک ذکرک. اے پیغمبر په هر ځای کې به موږ ستا نوم یادو ستا نوم به موږ جګ کړو. ورفعنا لک ذکرک. نو څومره چې انسان نیک وي هغومره د انسان عزت زیاتیږي. دا د قانون خداوندی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې فرمایي و ان لله ملائکه فی الارض ینطلق على السند بني ادم وبما في المرء والخير والشر. دا الله پیغمبر فرمای وای چې په دې ځمکه باندې د الله داسې نورانی مخلوق دی ملائک دی کله چې انسان نیک اعمال کوي الله سبحانه وتعالی دا ملائک د نور بندگانو په زړونو کې د تعریف جاری کړي. نیک عمل دا کوي او دا ملائک زی د نور انسانانو په زړونو کې دا خبره واچي د دې انسان تعریف د نور بندگانو په شو باندې جاری شي. څوک وي دا نیک انسان دی څوک وي دا ښه انسان دی څوک وي دا ډېر ښه انسان دی د مشرانو عزت کوي څوک وي دا ډېر ښه انسان دی په کشرانو باندې شفقت کوي څوک وي دا عادل انسان دی دا انصافدار انسان دی څوک وي دا د لمونځ پابند دی څوک وي دا ډېر خیرخوا انسان دی دا ډېر صادق او رښتینی انسان دی. دا خلک وایي لیکن ملائک د خلکو په ژبه باندې د ده تعریف جاری کړي او د ګناهونو په وجه باندې بیا دا څه شوي دا برعکس وي. کله چې انسان د ګناهونو ارتکاب کوي نو بیا د خلکو په ژبه باندې هغه بدي جاری شي. څوک وي وي دا ریاکار دی څوک وي دا وعده خلاف دی څوک وي دا دروغجن دی او څوک وي دا متعصب دی او څوک وي دا شرابي دی او دا سودخور دی. الله سبحانه وتعالی د خپلو ګناه په وجه باندې دی رسوا کوي د خلکو په ژبه باندې دا جاری شي. دې د وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انتم شاهدون لله فی الارض وي تاسو د الله دپاره په دې ځمکه باندې شاهدان وي. لتكون شهداء على الناس أمة وسطا لتكون شهداء على الناس ويتاسو كده زمكة باني دا الله طرفنا شاهداني استي كله شو سوكو ميت باندي دا خير شاهدي وركي الله سبحانه وتعالى ميت جنة ترسوي
او کله چې څوک میت باندې د شر شاهدی ورکی نو هغه میت او په هغه کې ګناه موجود وي الله سبحانه وتعالی په هغه باندې جهنم لازم کړي. میت باره کې د خیر شاهدی ورکول الله جنت ته رسوي، میت باره کې د شر شاهدی ورکول چې دا شری انسانو الله سبحانه وتعالی په هغه باندې جهنم لازم کړي. وانتم شاهدون لله في الارض، تاسو په ځمکه باندې الله طرف شاهدان یاستئ. دید وجن ابراهیم علیہ السلام بدعا کولا وجعل لی لسان صدق فی الاخرین، یا اللہ پا عندن اسنو نکی زما ذکر خیر عام کری چی ما خلق پا خواہ الفاظو بانے یاد کی، وجعل لی لسان صدق فی الاخرین، یا اللہ پا عندن اسنو نکی زما ذکر خیر عام کری. دا دعا بے کولا شپگم اثر دیدی گناہ چی انسان پر زندگی بانے مرتب کی گی اگر دا چی انسان دا علم نمحروم کی گی، ذکر علم چلے دا نور الہی دے واللہ سبحانہ وتعالی دا گناہگاران تنے نصیب کی. امام شافعی رحمہ اللہ فرمائی وی شکوتو الى وكيع سوء حفظي، وما خپل استاد وكيع تا د کمزوري حفظي شکایت کو چې حفظه مې کمزور ده، وی اگر تا ویل په ارشدني الى ترك المعاصي، اگر تا ویل چې ګناهونو نه ځان محفوظ ساته، د ګناهونو نه ځان بچ ساته، او بیا تا ویل واخبرني فان العلم نورا، او راته وی فرمایله چې خبر او سایل بیا نور دی، ونور الله لا يهدي المعاصي، او د الله نور ګناګارانو ته نور کولی کی. نو د ګناه په وجه باندې انسان د علم نه محروم کیږي. وم اثر د ګناه چې په انسان باندې مرتب کیږي هغه دا چې انسان د ګناهونو په دلدل کې گیر شي، یو ګناه ځان سره نور ګناهونه را پیدا کوي، یو ګناه نور ګناهونو ته لار جوړوي، به انسان ته په نیکۍ باندې عمل کول مشکل شي. نو وم اثر د دې ګناه داري چې انسان د ګناهونو په دلدل کې گیر شي. اتم اثر د دې ګناه داري چې انسان عمر ورسره کمیږي، د انسان عمر ورسره بربادیږي، د انسان د عمر برکت ورسره ختمیږي. عمر څه ته ویل کیږي؟ سا نفس اخستلو ته عمر ویل کیږي، او زړه ژوندی ساتلو ته ژوند ویل کیږي، او د ګناهونو په وجه باندې د انسان زړه مړ کیږي. د ګناه په وجه باندې د انسان دا زړه مړ شي، اموات غیر احیا، دا زړونه مرده دي نه زنده دي، اموات غیر احیا. نو د ګناهونو په وجه باندې د انسان څه کیږي؟ د انسان عمر کمیږي. دے اتم اثر دے، او نہ ہم اثر دے گناہ دارے کہ اللہ سبحانہ وتعالی دے انسان تا دے توبے توفیق اللہ نور کی، انسان دے توبے زبانی اقرار باوجود دے پدی گناہ باندے ولاڑ وی، زبانی اقرار ہو کے یار روز وی توبہ توبہ توبہ، لیکن بین دے پدی گناہ باندے ولاڑ لے او پدی گناہ باندے اصرار کی، نو دا اصرار صغیرہ گناہ چش تے ورسے کبیرہ تے ورسے، اللہ ولا توبہ توفیق نور کی. دات اللہ وقت لسم اثر د ګناه چې شریعه غداري چې انسان عقل زایل کوي، ځکه د ګناه نه ځان ساتل د عقل من انسان کار یا عقل من انسان ګناه ته نږدې نږدې کیږي، ځکه الله سبحانه وتعالی قران عظیم شان کې فرمایي انما يتذكر اولو الالباب، نصيحت څوک قبلي، نصيحت هغه څوک قبلي چې هغه عقل خاوند دي، الله ور عقل ورکړي دي، انما يتذكر اولو الالباب، نصيحت قبلول د عقل بند انسانانو کار دي. لسم یو لسم اثر د ګناه چې انسان باندې د انسان پر ژوندۍ باندې مرتب کیږي هغه څه شی هغه دا چې انسان د لعنت مستحق کیږي. الله د الله رسول په بعضې ګناهونو باندې لعنت کړی دی، په بعضې خلکو باندې لعنت کړی دی. په قرآن عظیم شان کې الله سبحانه وتعالی په هغه خلکو باندې لعنت کړی دی چې هغه حق پټوي، په هغې باندې الله سبحانه وتعالی لعنت کړی دی. الله فرمایي یلعنهم الله ویلعنهم اللاعنون، الله پرې لعنت کوي او لعنت کوونکي په هغه باندې لعنت کوي. الله سبحانه وتعالى ده شان رسول الله صلى الله عليه وسلم فباز بان شيان بان ده الله ده الله پیغمبر لعنت کړي گناهونه. کم گناهونه؟ سود اخستل، سود ورکول، د سود شاهدی ورکول، الله سبحانه وتعالى ده الله رسول ده الله پیغمبر په هغه باندې لعنت کړي دي. ده شان په حلاله باندې الله ده الله رسول لعنت کړي دي. حلاله د نکاح او عمل لچې کله زنا متلقه شي، هغه د خاون نه جدا شي په طلاق سره، او غیله طلاق مطلق ورکی، او به دا غی د پاره خپل خاوند ته بیرته دراتو د پاره حلاله کیږي، الله او د الله رسول په خلق باندې لعنت کړي دي. د لشان هغه زنانا چې هغه د مردانو سره مشابهت کوي د الله او د الله رسول په باندې لعنت کړي دي. هغه مردانه چې هغه د نارینه د هغه مردانه چې هغه د زنانو سره مشابهت کوي د الله او د الله رسول په باندې لعنت کړي دي. دا نور گناهونه دي چې د الله او د الله رسول د طرف نه پاغي باندې لعنت شوی دی. نو ګناه په وجه باندې انسان د چې مستحق کیږي د الله د لعنت مستحق کیږي.
دولسم اثر د ګناه چې انسان په الله د رحمت نه لري کیږي د الله د رحمت نه دوری د سي ملائک الله سبحانه وتعالى مقرر کړی دي کله کوم کوم انسانان چې نیک دي نیک کارونه کوي دا ملائک ورته دعا کوي او کله چې انسان ګناهونه کوي دا ملائک ورته دعا نه کوي د الله د رحمت نه لري وي د الله سم اخري اثر د ګناه د انسان په ژوندۍ باندې مرتب کیږي هغه څه دي چې نیک عمل دی وکړه هم په دنیا کې به اثر ویني هم په آخرت کې اثر ویني او کو ګناه دی وکړه په دنیا کې هم دا هغه اثر ویني او په آخرت کې هم دا هغه اثر ویني زما عزت مند بازه د څه ګناهونه دي چې هغه د وو پښته پوری د وو نسلونو پوری هغه د بربادی سبب جوش بازه د څه ګناهونه دي چې د وو نسلونو پوری هغه د بربادی سبب جوړیږي د دې وجه نه احتیاط کول پکار دي چې راتلونکي ستاسو د ګناه په وجه باندې راتلونکي نسل کې هغه پاتې نشي حدیث قصی دی الله سبحانه وتعالى فرمایي وکله چې زما بنده وې زما یو محبوب عمل چا ما ته ډیر محبوب وي ما ته پسندیده عمل وي زما غ بنده هغه عمل پری دی او یو ناپسندیده عمل مکروه عمل چې هغه ما ته خوښ نه وي او هغه عمل اختیار کی نو الله سبحانه وتعالى فرمایي زما دی په خپل عزت او زما دی په خپل جلال باندې قسم وي چې زه دغه بنده د هغه څه نه محروم کم چې هغه ته زیات محبوب وي او دا انسان هغه سیز د تور مایل کم هغه سیز د طرف ته ور منتقل کم کم چې د تنا پسندیده او ناخوخه دي او بیر رب العالمین فرمای وي کله چې زما بنده هغه عمل اختیار کی یو هغه عمل پری دی کم چې نه ماته نا پسندیده او ناخوخ عمل وي ماته نا خوش عمل وي او دا عمل د انسان پری دی او هغه عمل اختیار کی کوم عمل چې ماته پسندیده وي ماته محبوب وي الله سبحانه وتعالى فرمایي زما دي په خپل عزت او په جلال باندې قسم وي چې زه دا انسان هغه سیس طرف ته بیام کوم چې دته زیات محبوب دي هغه سیس طرف ته بیام او هغه سیس ول ورکوم کوم څه چې دته زیات محبوب دي او هغه ناپسندیده سیس او هغه مکروه سیس د دنیا لري کما نو زما عزت مندو د ګناهونو په وجه باندې انسان د شیطان او د خواهشاتو قیدی جوړیږي الله سبحانه وتعالى دې موږ تاسو ته په یو څو خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي او رب العالمین دې موږ تاسو ته راضي شي او اخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.